تل را پسې ستا د یادونو بلاګانې دی بس، تل را پسې ستا د یادونو بلاګانې دی بس، پتن کې پاتې مې پشمار یو سو ساګانې دی بس. زما په ذهن کې د مینې مقام سر خوړلې، زما په ذهن کې د مینې مقام سر خوړلې، زړه کې مې اوسي یو سو ناکامه ارزوګانې دی بس. زما په خار کې به د ژوند په خوند څوک څه پوه شي، زما په خار کې به د ژوند په خوند څوک څه پوه شي، چې پکې پاتې د مظلومو جړاګانې دی بس. او ته خو واده شوې ته زما د ژوند نه څه خبر شوې، ته خو واده شوې ته زما د ژوند نه څه خبر شوې، د جدایۍ لمحه لمحه د سزاګانې دی بس. او ما پر خپل ژوند تاله واله کو پزان پوه نشم، ما پر خپل ژوند تاله واله کو پزان پوه نشم، یو سو ناترخه یو سو قاتلی سزاګانې دی بس. او ملنګ لاړې د ژوند په لار یوازې شولې، ملنګ لاړې او د ژوند په لار یوازې شولې، په ارمانونو مې والله ماتې ملاګانې دی بس، په ارمانونو مې والله ماتې ملاګانې دی بس.